انتي اوسم طبيعت څنګه ده اولي بچي زما طبيعت خرابو دلدار ویلیو ما ته چې د امي طبيعت دې زت خراب ده اوا مور ما وته ویلیو چې د مور مې له مو ته هیر زیات شي ودی څه خبر وته نه یادې دي او تاسو یاداشت څه شي کنه دې څه شي او بچي دلدار را لګولې روړي وي چې خرم نو هغه سره مې طبيعت لک خوي خخخ هغه ګولې اکچولي انټي ډیپریسنټس دي مګر کې لک خوښ تدې خو زه نور دا ولته تاسو ولي کوم نو هغه سره تاسو چې لږه دا مصلحه شي خا نو بیا خو دلدار له ولي کا چیرې لې روړي بچي انده سر مې دا سدرون غوندې دي که خپکیږي نه نو زه بل ګرام وکم ضرور انټي تاسو پلیز لټ شئ آرام وکړئ یا ډاکټر دې کې ګولو سر مې مور ته خوب ډیر ورزي بس اوده اوده یې نو خیر دې دلدار خانه دا انټي ډیپریسنټس دي پدې کې خامخا آرام هم وي او خوب هم وي د دې سره سره تاسو نور دوا لیکم ان شاء الله دا مسله به ختم شي صحیح ده کنه تر ته ولیکه زبر دا کم ده کچې بس هر وخت اوده اوده یې اټس اوکې ان شاء الله ٹھیک شه صحیح شه خو نور څه حالات دي عائشہ بی بی جی سیب مکوالی ولی روٹے دا پارا عائشہ بچے تلے بوی کنا دومرے سوالو نہ سے لکے نظم ابھی تو ہے جما روٹے او کھڑا بچے جا عائشہ تو ولی کہہ دا ہر سے ماں سے کڑی دی عائشہ تو واڑی بچے چہ د نور پہ شانتی دستا پلارم بیا تا نه خوخی داغه زو خو قائم سو ته خو داغه اولاد دی ته به ولې نه خوخه د دې جواب تاسو سره مشته او هی سره عائشه زما د غلطۍ سزا هغه تا نه نشي در کولی د دول اسکل نه تاسو په امتحان کې نه او یو ګره تعلیم را ختمه او په دې عمر کې رال د کویدنو خبرې کوي بچي هر یو پلار د خپل لوریانو د پاره ډکه سوچ کوي هر یو پلار غواړي چې دا پوج دغه د سره کوشي دغه په مرزه د لور کویدن نه پلار فرض نه دی نور بلا خبر شته